اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د خپل کام وطن د مظلوم اولس د اواز د غږ پورته کولو دپاره په دې کام باندې چې دومره ظلم وشو دوه اویا زره پښتانه داسې مړه شول چې نه یې د وینې تپوس وشو نه یې د هډوکي تپوس وشو دغه خلک چې په زرګونو ورک شول دا پښتانه من دي چې په مینا بازار کې د دوی لاسونه ټکړې ټکړې ایښي وي هغه ماشومان چې پی ایس نه واخله تر فاټا پورې په غرونو کې داسې داسې وچتریل لکه څوک یې پارو کټ کړي د دغې د تپوس دپاره د دغو دپاره اواز پورته کولو دپاره دا نن د علم غره نه واخله تر چمنه پورې په غرونو کې چې کوم دلته ترهاګر ساتل کېږي په دې ترهاګر باندې بېرته پښتانه وژل کېږي دلته د شمالي وزیرستان ټارګېټ کیلینګ دی که د باجوړ دی که په پېښور کې په دمنی دی که په بل ځای کې دی که په کوټه کې دی که په لورلاهي کې دی د دغې دپاره د ارمان نوني دپاره د خړکمر د شهیدانو دپاره د واڼه د شهیدانو دپاره داسې دلته په زرګونو نور پښتانه د دغې دپاره غږ پورته کولو دپاره به په دولسم جنوري باندې په بنو کې د پي ټي ایم جلسه وي د اتوار په ورځ دولسم جنوري 2006 کې ټولو پښتنو ته ټولو پارټو ته د مشتچ څومره هم په دې خاوره باندې مختلفو شعبو سره تعلق لرونکي خلک دي خاوره مو یو ده وطن مو یو دی جنگ په موږ باندې په ټولو دی ټولو ته دعوت دی چې راشئ شرکت وکئ دا د خپل وطن آواز دروند کئ او غبرګ یې کئ د ټولو ډېره مننه د دغو د طرفه او نور چې څومره پښتانه دي ټولو طرفه دعوت دی.